ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير دوی مئی سے پائے کی اول باب شروع چپائے کی جواب و تقریباً دا وہ شبہات و پینزا والے کی درستہ بعضی شبہات چی پر رسالت وارد دل دائی جواب نوشول نیو پائی کی اغد نس بارے کی شبہ وا چی بنی اسرائیل و داری یہودیان و نور کفار و دا اعتراض کاؤں چی دا قرآن دا اللہ کلام ندے وجہ دارا چی پدی کی نسخ واقع شے و نسخ دا اللہ پا کلام کی نشی واقع کی دلے نداغی جواب کی دا بیان دا حکمت دا نسخ سرا چی پا نسخ کی دیر حکمت ندی یو آیا چی اللہ ایمون منسو خدای پزے بعد ایمون غر راوڑو یا دای پا بیست راوڑو او دا عین دا حکمت موافق دا دا حکمت موافق دا سی دا یو حکمی اگر یو وقت پوری دا انسانان لفیدر دی روار گئی او دا غیب وسم رسی گی دا غٹیم نروس تا بیا غی لفیدر دی روار گئی او دا ری دا ای دا وسم بیرو رو بار کی نا اللہ اس دا منصوف کی اور دی مثالو نشتنے عام پدی دنیا کی بدائی مثالو نا موجود دی مثلا یو ڈاکٹر دے آدھی یو مریض ورش مریض تا آئیو نسخہ ولی کی دوئی وطولی کی چھ دا وطد اللہ سورا زور پارا مثلا استعمال کی معمولی لکم کٹی سیتی سے مثلا دعوت استعمال کی دل لس ورزو دا پارا لس ورز بعد بیا راشی چی کل اغا لس ورز بعد بیا راشی لس ورز بعد چی کل اغا راشی نوانو سوات بیا بدل کی چی وز داد وی استعمال کا دا مریض دی دا غطا نوی دی ڈاٹر تا نوی چی داد وی بی درات مخ کی استعمال کلی ولی مخ کی تا تا پتا نوی تجاہل وی پا دے بانے چی تا مات دا دوئی لی کلی وی نا مریض دا چر تم نوئی ڈاٹر تا بلکہ دا گا ڈاٹر خلقو خیار شماری یاروی ٹک دوارا خلقو دائی سی ہائی دوئی نلی کی لاوال سی کمزور دوئی ولی کی بیاو دیسی ہائی دوئی ولی کی اوز پوری نا دا چا پا ڈاٹر بانے تراس کردے دے دا حکمت موافق بھی دارنگی اللہ را دی خلق علاجون کی روحانی اس وقت پوری یو حکم راولی گی بیاد آغی دروس بل حکم راولی گی دا خو عین حکمت دے دا تا جہالت خونا دے دارنگی یو حکمت بیان کا علم تعلم سرم علم تعلم ان اللہ علا کل شئن قدیر چی تنبوی گی چی اللہ پار شیبان قادر دے اللہ قدرت لری چی خپل حکم اغا منسوخ کی یو حکم وکی یو پائے کی تغییر و تبدیل راولی اس کا سوک دا ہوئی چی دا کلام دا اللہ کی نسخ نشی کی دلے دا خود اللہ دا قدرت منافی خبر آدھا بے خوردی مانا دا شو چی اللہ قادر ندے چی خپل کلام کی تغییر و ترمیم راولی دا ہم مستلزم کی عجز لرا ادی مخ کی جملہ کی ذکر کہ علم تعلم ان اللہ علیہ کل شئن قدیر سرہ اس بل دلیل ذکر گئی علم تعلم آیتا نپوئی گی دا کلمہ دا جملہ استعمالی گی پا مانا دا اعلم بانے علم تعلم تا نپوئی گی مانا پوشا دا زمانگا محاورہ دا دا عرب محاورہ دا اللہ کوئی تی پا خوادی خبر پوئی نشوئی مانا پویش پا دے بانے عربی کی امدہ شانوے لیکی علم تعلم تن پوئی کی مانا پویش پا دے بانے پا مانا دے اعلم علم تعلم آیا تن پوئی کی ان اللہ لہو ملک السماوات والارض
یقینا الله تعالی دا د پاره با چې د اسمانون دا ولر دې رزمه کې دا نار کړی چې الله د ربا چې د رزمه کې او د اسمانونو شوا د ټول د الله ملک شو نو چې الله بادشاہ شو نو بادشاہ ته کلی اختیارات حاصل وی هغه ترمیم کولای شي په خپل حکم کې د غور دنیا بادشاہان چې ګور یغیم د قشان ته ای کله یو ترمیمو کی په بل کی کله بل ترمیمو کی کله په بل ترمیمو کی هغه خو بادشاہ نه دی چې هغه خپل حکم کی ترمیم نشي کولای دا خو بیا عجز ش نو الله د پاره د زمکه او د اسمانونو بادشاہی ده نو الله قدرت لري چې په خپل خبره کی هغه ترمیم وکي او خپل خبره چې کوم دی پای کی تغییر اولی څو وخت پورې یو څو وخت پورې بل هغه بیا بادشاہ نشو چا په خپل خبره کې ترمیم نشي کولای الله وی ز بادشاہم ما د پاره زم کې او د اسمانونو بادشاہی د نصر او سترې شم و ما علیکم من دون الله من ولی ولا نصير دي کې ترغیب دې طاعت د الله او د رسول ته او دې کې اصل کې تسلیم دا مؤمنانو ته دا خلق به اعتراضونه کوي کله د نص مبارک کی کله د راینا د لفظ مبارک کی ور دین وی نری گئی جدی د اعتراضات نه شرط گبراو نه شي ستا سو د پار بل سوک نه دوست او نیم د دیش تر به زم دوسیم و مالکم نشت ستا سو د پار مین دون الله ما سوا د الله نه می ولی سو دوست ولا نصير او نه اختیار نه مددگار ولی ولا نصير ولینا و نصیر ان کی فرق دائی ولی چی کم دے دا آغا چاد پار استعمالی چی مخ کر تکلیف نا تکلیف دفع کئی مخ کر تکلیف دراتلو نا دفاع کئی و دفع کئی او نصیر آغا دے کی استعمالی کی چی فی الحال چی تکلیف راغلے و آغا دفع کئی آیت النصیر ویلے کی دلیشی نمانا مخ کی مستاس و نسوک تکلیف نشی دری کولے و چکل راشی بیم بل سوک مدد نشی کولے سر بیو اللہ کی نوالی آغا چی مخ کی را تکلیف نا آغا مدد کئی و نصیر آغا چی پس تکلیف درات تو نا مدد کئی